دغه 14مه اوزه ده اوس مجاهدین دا راورسېدله نو 14مه اوزه یې ونیوله دا چې په 14مه اوزه کې مجاهدین قرار لري هغه د ملا صاحب سرای دی برای مقصد یې بمبار کړي نو خپل سرای ټول وویشتي عسکر ځینې ولاړله دغه مجاهدین چې 14مه اوزه ته داخل سوله هغه مجاهدین چې 14مه اوزه ته داخل سول الحمدلله خدای پاک برای ور په نصیب کړي او د ملا صاحب سره برای مقصد بمبار سو نو ټول کندهار ان شاء الله په خیر سره فتح سو دغه د 14مه اوزه 14مه اوزه ده دغه موټر اوس پسې ټله کوي مجاهدین ورسېدل مخصن بلادي خپل په تیښته ولاړل او بمبار یې وکړ خپل ځایونه یې وویشتل موږ په هغه ګولۍ ورته رالو مجاهدین فی سبیل الله ورته راورسېدل څه خبره مجاهدینو هېڅ خبره نه ده رسېدلې مردۍ ډېر ذلیله ولاړله نو موږ غواړو چې موږ هر ځای داسې پرمختګ وکړو مجاهدین هېڅ چاته زیان نه رسوي خدای لره خدای حمد وایو چې دا کفار مات سوله او موږ د هغه صحابه پر نقشه باندې قدم کښېښولي او هغه د کفار د وخت کفار هم د نبي مبارک په زمانه کې دغسې د خپلو دروازو څخه دروازې د خپلو خونو څخه کښلې دوی هم اوس آګي انشاءالله هغه رقم خدای وشرموله هغه خپل شیان دوی دغه کوي دوی سوځي او دوی ځي مصباح الله انتظار سه هغه څه پښتني کوي ټول مجاهدین انتظار سي Kan fatong kiwas kami akan capai. Fatong kiwas kami pada الحمد لله او barak orang bukan asal. جساب جساب على ملك اجازه يوم كان انسان dalam jalan cakap dalam terus.
دارلو دارلو ها تربارنو راغور وكي يلي اي اي دغه کوټه سووزي دا کلکین ته پټا ورکي اي ته سجه کوټه سووزي يا اتلسم وتاك ده دغه ورکي دا ته براکی سوال پر اے پلا ما بولي پلا ونه ویلي بنجان پلا و باسي اے پلا لر سر نيام سي اے دا بچی ده يا ني پرنر دا خورا غټ چوال دي یا عدد د بنجان نه خوږي درک نو هغه کوټای ودا نه و باسي نه دي ورته سټای ودا نه و باسي علي هو ټکان ونکي خوږي چې واساګه کوکرم جر کوا هاي درځه اے پلا ودرېږي اے یوه کوټه خالي کړئ چې څوک نه وي پکښې کې په پنجره پرې وځړوئ دا غټه کوټه ده شنې کوټه دغه ده دا غټ کلکین چې دی یا بنجانو ته ګرد د هغه نولسم وتاک دی کشنی وتاک دی د هغه پټاو کړي ها دا چې مجاهدین د شهیدانو چوک ته راورسېدل مجاهدین د شهیدانو چوک ته راورسېدل الحمدلله او شوبله ولاړه د مجاهدینو او دا چې مجاهدین چوک باندې مذاکره غږ وکړي